اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آل پاکستان یوتھ الائنس نن چدے نوٹیفیکیشن دا پارا مرکزی قیادت ہم دلتا موجود دے، مرکزی ترجمان ہم موجود دے، اور صوبائی چیئرمین ہم موجود دے، ڈسٹرکٹ پشاور پریزیڈنٹ ہم موجود دے، ڈسٹرکٹ پشاور چیئرمین ہم موجود دی. اور دا نوٹیفیکیشن چدے بغ باتور سن آف اسکر خان دا جی دے صوبے نوٹیفیکیشن دے، اور نیب صدارت نوٹیفیکیشن دے چے سعید صاحب، عمران مومن صاحب اور میرعالم لالا پلاس دا نوٹیفیکیشن منگ محمد نور بھائی تا اور کول غواڑی. ڈیرا مننا محمد نور بھائی. نوٹیفیکیشن ڈسٹرکٹ پشاور چیئرمین رئیس خان ولد اول خان دیتا مونگ انشاءاللہ چیئرمین صاحب، مرکزی چیئرمین او زمونگ صوبے چیئرمین میرعالم لالا ددی پلاس با رئیس خان لور کو. رئیس خان دیکھو ڈیرا مہربانی، ڈیرا مہربانی، ٹولو کو ڈیرا مہربانی. کلیپ زموں یو نوٹیفیکیشن دے ڈسٹرکٹ پشاور پریزیڈنٹ ندیم احمد اوان او دیو تدا نوٹیفیکیشن ہم با زموں دا مرکزی او صوبائی قائدین پلاس با ورکو انشاءاللہ محمد ندیم سے. اوس چدے زمونگا مرکزی وائس چیئرمین پاکستان عبدالسعید خان ہومم نوٹیفیکیشن مونگ سرا دے، چونکہ ولاڑ دے مشران و سرا یوزے نو ز لال میرعالم لالا تا عمران مومن صاحب تا ز دا خواست کوم چ دا نوٹیفیکیشن پل لا سرا زمونگ دے چیئرمین صاحب لور کی. ڈیرا مننا جی. السلام علیکم. زما تمام رونا خویندے زما دا تنظیم دا ال پاکستان یوتھ الائنس خویندے رونو پاکستانیان سمرا دا ملک نبار اوورسیز سمرا پاکستان کے زما رونا خویندی دی نو زو آگے ٹولو تھا دا غلط اخلاصا د خپل تنظیم دا رہنا او د خپل د تنظیم د ورکرانو دا رہا او د خپل ممبرانو دا کم د سینئر ممبرانو دا چې کم موجوده ناستی د دې دا رہنا ټول قوم ته 14 اگست مبارکی ورکوم او الله پاک هم خوشاله کړه. الله دې مصیبتونه پتونه وښکا. الله پاک ډېر ډېر مبارک شه، ډېر ډېر مبارک شه. الله دې باندې په خوشحالو بیا راوله ډېر الله راوله. السلام علیکم. عبدالسعید خان خبر کوم، آل پاکستان یوتھ الائنس مرکزی سینئر وائس چیئرمین. نن 14 اگست دے اور تبھی 14 اگست منگ ولی مناؤ 1947 کے اللہ پاک منگل چکم نینو آزادی را کرے ہوا اور آگ آزادی چکم نینو منگ اور چکن جا کے پدھر کے یاد کر چکے 14 اگست مناؤ. زما چی سمر تنظیم مرکری دی اور سمر نوجوانان دی آگو تما طرف نہ اور ٹور پاکستانی 14 اگست پر نسبت میں چکم نینو زو مبارکباد پر کوما اور ابو تو دا ایڈوائز ورکوما کہ بھائی پر ڈیر شان و شوکت سرا ڈیر بمینا واپس سرا اور ڈیر پر خروش سرا چکم دے دے روز قدر ہو گئی اور دار روز چکم دے پر ڈیر جگہ سر چکن تھا سمنا ہو گئی جگہ کہ آزادی چکم جا گئی اور نعمت دے اور ابو تو پکا کہ مجھے آزادی چکن دے پورا پورا خیال ساتھی. ڈیر مننا. السلام علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. عمران مومن دا آل پاکستان یوتھ الائنس مرکزی چیئرمین. اور زو پور قوم تا 14 اگست
مبارکباد ورکوم او هغه نوجوانان چې کوم په بار په فارن کې دي په یورپ کې دي په ایشیا کې دي او زه ټول قوم ته مبارکباد ورکوم چې تاسو 14 اگست ډیر ډیر مبارک شي. بسم الله الرحمن الرحیم. در ڈسٹرک پشاور صدر خبر گوں آل پاکستان دو دخپل طرف نا سونا ورکران دی او سونا زمنگ دوستان دی سونا زمنگ مسلمانان دی 14 اگست مبارکی ورکوں او اللہ پاک دی دا ملک زمنگ آباد او طول عمر دائم لگی. السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زیم عرفان دورانی آل پاکستان یو دا لینز مرکزی ترجمان. زما داڑخنا او زما د دې مشران او ناستے داڑخنا ټول ملک تا او د ملک نه بار چې سمرا ورسیز پاکستانیان دی د زړه د کومې نه 14 اگست ډېر ډېر دی مبارک شي او الله پاک نه ودا زه انشاءاللہ دعا غواړم چې زموږ دا ملک دے ہمیشہ د پارا روخانه وي. ډېره مهرباني. السلام علیکم.